د مینیپولیشن دریم نمبر ټیکنیک چې کوم دی نو هغه اسپیریشنل میسیجز یعنی د جذباتو راوچتولو پیغامات. د برطانیې د یو مشهور ادیب یو ډیر مشهور قول دی چې سیګریټ پرېښودل اوسه پورې ما د پاره د ټولو نه اسان کار دی. یو اړخته د صحت خرابونکي څیزونه مونږه د هغې څیزونو لرې تښتېدو ته جوړوي او بل اړخته زمونږ جذبات راوچتونکي پیغامات مونږ ته دا وایي چې زمونږ دا څیزونه واخلئ. په عام توګه باندې په مارکیټینګ کې داسې قسمه پیغامات استعمالیږي چې د هغې په ذریعې سره زمونږ په زړه کې دا خواهش پیدا شي چې مونږ د هغې څیزونه واخلو او خپل مقصد ته زر تر زره ورسو. د مثال په توګه باندې په یو شپه کې کروڑپتی جوړ شي یا په 10 ورځو کې 10 پاونډه وزن کم کې یا خپل مخ په یو هفته کې د 14 سپومې په شانتي وپړقوي وغیره وغیره. نو د داسې پیغامات په ذریعې سره هغوی مونږ ته خپل پروډکټس پیش کوي. نو زمونږ هم دا زړه غواړي چې مونږ هم دغه شانتي شو او د دې وجې نه مونږ مجبور شو او د هغې هغه پروډکټس واخلو. اگر چې داسې قسمه پیغامات زمونږ په ذهنونو او په رویو باندې ضرور اثر انداز کیږي او مونږ په دې خبره مجبوري چې مونږ د هغې پروډکټس واخلو، خو ګور یاد ساتئ دا اثر ډیر وخت پورې نه وي او داسې قسمه پیغامات عام طور باندې هغه خلک متاثره کوي چې د هغوی شخصیت غیر مستحکم وي یا هغوی د خپل ویژن حاصلولو کې د ناکامۍ نه یریږي او د داسې قسمه پیغاماتو په ذریعې سره تاسو ځوانان په دې مجبورولی شئ چې هغوی لاړ شي او په جیم کې داخله واخلي. خو ولې روزانه جیم ته تلل او هلته ورزش کول دې دپاره د یو مستقلې جذبې او د شوق ضرورت وي او د دغې جذبې د وجې نه خلک صحتمند ژوند تیروي. خو ولې دا مستقل شوق او جذبه د دې اشتهاراتو په ذریعې سره نه پیدا کیږي او کومو خلکو سره چې هم د خپل صحت خیال وي نو هغوی روزانه ورزش کوي او هغوی په 10 ورځو کې 10 پاونډه وزن کم کې په داسې قسمه پیغاماتو باندې اړو پروا نه کوي. خو ولې چې کوم خلک د ښه صحت خواهشمند ضرور وي خو ورزش نه کوي نو هم هغه خلک د داسې قسمه پیغاماتو نه ډیر زیات متاثره کیږي او ډیرې کمپنۍ د خپل پروډکټس او د سروسز ښه کولو دپاره مختلف قسمه کنسلټنټ او ایکسپرټ هایر کوي چې هغه کنسلټنټ د دې کمپنۍ د مالک هغه ویژن په عمل کې راولي او زیاتره کمپنۍ داسې قسمه نظام خو ضرور جوړ کړي خو ولې د هغې امپلایز یعنی ملازمین په هغه نظام باندې تلو ته تیار نه وي او نه په هغې کې دا جذبه وي د دې وجې نه هغه کمپني ناکامه شي. د خدای دپاره پښتنو سانونو پیژنئ ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي.